اني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي آيات الله حمتني غمرتني بال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اسبر علا ما یقولون و اذکر عبدنا داود زل, زل عید انہو اواب سورہ سواد آیت پندرہ درود شریف ہوا ہے په ډیر وکه د داوود علیه السلام سره شوی او ډیر عجیبہ تذکیرا الله کوي او د روماني ایتونو کې پیغمبر پاک تا یو تسلی ورکي وما ينظر هؤلاء أو انتظار نكي داخلك إلا صيحة واحدة مگر دا يويد أو أغى شغى أغا سوري إسرافيل دي يا دا دا قايمة دو دا أو ما لها من فواق چې په هغه کې به وقفه نه دا د انسانانو تجربه دا چې په کم आवाज کې وقفه نه کنا هغه ور باندې ونی کوي چې مسلسل او تیز आवाज چې داسې आवाज چې غوغونه غوغونه ماته بندلا شلې د مخ خرابې اوبندلې ونی کوي د ا ک ل ک ل د له و سپیکر ا پون کینې چې جماعت ا خو دا ټوبامینه ا پېچې نته سپات شي کنه خله کوجه جماعت او تختې نو دا به داسې आवाज چې اغه د شپې له له پوکي ورکو نو د مشرق نتر مغرب او د شمال نتر جنوب به اورېدي شي کنه ټول کائنات کې به اورېدي شي نو دا په څنګه आवाज او و موصل سال شروعي نو دي دغه چرنت انتظار کوي و ما ينظرون و ما ينظر هولاي او انتظار نه کوي دا خلک الا صيحه واحده مگر د یوی چغه انتظار کوي مالها من فواق جپغې کې به وقفا راځي چې تر سو دا چغه د لز د دنیا ټوله बर्बाद شي وينې وقالوا او ذا كافر وای ربنا عجّل لنا قتنا قبل يوم الحساب اې زمون ربا په تلوار باندې راکې مونږ لا زمون چټه مخکې د حساب دروزې قت لدينا خطابې په پښتو کې چټ چٹ. چټه چٹ. چټه زمون چټې مونږ له مخ کې راکا نو دا خبره سديده دغه پاره نه کوي چې ګره په خوده ایمان دی او ديده چټې مني دا خوده استهزاء ده پاره کوي چې تاسو دا خوده مونږ له قیامت کې چټې کا مراکه غذر له اوس راکی نو دا خبره داسې چې کوم د حق طرف ته دعوت اور کون کی هغه هو زهني تور په دې باندې ډېر زیات ټارچر کیږي چې ته ول د حق دعوت اور کوي ته ورا ول هغه عذاب دي نو دمه نه خو پیغام لري پاک زائر خبر ده چې سونه ډېر د مغیته اوربني او زهني تور و ټارچر کې ده پته خبره الله وتوي اسبر علی ما یقولو ادي چې سوې صبر کاوه بس ستا کار صبر کول اسبر علی ما یقولو د ادي چې سوې په دې صبر اختیار کړ او ذکر عبدنا داوود او یاد کز مونږه بنده داوود زل اې د ی هغه ډیر قوت والا اې دا د یت جما دا او یت لاس او یو لاس کې قوتې نو خلک پښتوه کې مده شي وې نه پلان کې لاسونه دی روک دی ګره نه نه زور اور سره قانون لاسونه ام دې روک دی نو زال اې دی قوت والا داود اته قوت نه هغه مراد د دنیاوی قوت ته زګاتې روهاني قوت خدای هر پیغمبرې او دنیوي توربا نه بادشاہ دې انه اواب نو زموږ د مسالې د داوود دا عليه السلام پیغمبر صلی الله عليه وسلم لورګه حالان کې پیغمبر عليه السلام خو دنیوي توربان دغه وخت کې چې دا کم سات کې دا نازلېږي دغه مکه صورت ته نو دا سات کې خو پیغمبر عليه السلام سره حکومت او اختیارات نو دغه د ټرچر غو وختو نو داوت ازکه مثال ورکی ا هندواس که تو هم قوت کې راتلواله مدينې ته چلان نو به قوت راਵੇ چون ته کې قوت به وجود داود عليه السلام انه اوواب اګه الله طرف ته رجوع کولواله هر سمرج د دنیاي قوت ډېر زیات او زبردست حکومت او دا چې الله طرف ته متوجه اُج سُکار شوې ده پلاړو دځوی پیاو حکومت کې عظیم شان کارونه شوې دي د داوود او د سليمان عليه السلام په دور کې نو پهار کار کې نسبت الله تکړه چې دا الله کار دی ګور دا لا کر دېرص نو انه اوواب inna sakharnal jibal ma'hu yusabbihna اومې د دنیایي طاقت ډېرو او اوم داوته مونږه مسخر کړیو غورنه اغسره دا ته خبره مخکې تر شوې چې مونږه غورنه اغسره مسخر کړیو یوسباحنا هغه سره به یو زت تسبيح وي ا تسبيح سو هغه داو چې هغه د زبور تلاوت کو او بنازلو او زبور کې د شریعت احکام نو ګوره دا خبره مخه تیره شوې ده زبور کې ټول د الله تعالی د حمد او سنا ترانې وي وس قران کې په خپل سره سوراتونه دا سیده چې هغه احکام دیر زیات تلګه سورې بقره دا نساده مایدادا او څه سورۃ الناس دي چې یی کی د حلال حرام او یا د مونځو داس او یا د دې قسم له خبرې په کې ورشتنه. بس د الله د لوی خبرې دی او د الله د حمد تراني دی. لکه فویایایای ربکوما توقزبان. ورته ټول سورۃ کې د مونځ ذکر نشته، د روزې نشته، د حج نشته. داسې نور سورۃونه شته. نو داسې زبور چې دین وغه دول دالپاک د دا حمد او سنایه مجموعه ده اوسم زبور موجود دی ما سرهشته توراته مر سرهشته زبورمشته انجیلمشته زبور, انجیل زبور کې اردو کې نو هغه اوسم هغه کې را باوجود د دې چې تحریفونه بقې دي خدای د دې دالپاک دا د دا حمد او سنانه خبرې نو دا بچت وی نو دي غرونو بد سره پېو لیکې وی باقی ده مونه غورونه مسخر کړیو د د پاره چې غیبه د سره تسبيح وي او دا مې درته ویلو چې سر سید اند کمپنی اغي وی چې دا غورونو ګونجو ها دا اېکو او اېکو نو د لور سپیکر دی ماشين کوم یو پیچي د لور سپیکر د امپریفرني پدې کې ميو پیچ د سي جگتاو کنه مسبه عام خبره بنګي کټولا نو کدا <سؤال> د دینه مراد ایکو شي نو دا خو چې هر سړې په غر کې او دري کی आवाज وکي نو هغه تراتمبي کې ندل ته خدا د داوود عليه السلام باقیده او زبردست د صفات په تور الله دا خبره کوي دا حکم زه ته او دري دنو په غر کې اواز وراتمبي کې درچا غر ته مونږه د مدرسې تریا کومبټ کې چې سړې او دري کې نه یو بنګ نری کې چې سړې आवाज وکي ما سوزو پیری را د کړه د مهدا د ګمبټه لاند نه لا کوم سیلنګ ا دبون ختم شي نو دا خدا هر دا غونج رازي نه نه باقې دا غړونوي او دا الله دا قدرت نشي شی باید دا زموخه خلکه چې دا جې خبرې کوي نو دا هم د الله دا قدرت د الله نه کوي ورنه دا چا نه پځه خلکه هم جبوي کوي اول نه کوي بس هغه د اجازه دا پروردگار نه شو یا دته شو نو دا غوونو واقع دا وی و سره بل عشیه دا خلک چې دی کنه دا د عقل پرستوي غوره ها ریشنلست وته وی ریشنلست دي اره خبره د عقل په پیمانه تلی عقل په پیمانه مننه تله بل عشیه د ماخمه دا عشی چې دی کنه دا د زوال نشرو کیږي نور چې کله د گرمینه ان ووري او زووال لوشی کړه نو تاغه وخت چې کوم وخت شروشي بیا د سواب درخته پورې د ټول وخته عشی وای او عام طور د دین خلک مراد ماخا مخله حالن کدا وای د ټول وخته نو د ماخا می پټم کې به اوم داود علی السلام د الله د حمد او ثنا ترانه وې او غرونو وسره وې والاشراق او د اشراق پټم کې اشراق مونږ استعمالو پخته کې اشراق مونږ نور چکله روخي جي اولخ شانته دا سليك ختم شيغه او روخي جي لغنوبيا مونص پكار دي بلکل درا خطو پټيم کي مز ناجيز دي گورخا ايت امکرو هټيم نه اي کي سړي مون نه کي نو عام طور باندې خلک دغه ته د اشراق منځوي اسه بیا لګرا گرم شي نور لکدا شي نن وخه نه هبجي يا هوشا چي لګ نور راتوشي نوبیا وتا دحا او ای دحا صلات الدحا انموته پوستور دکه چا شوایو خدا خدا اشراق مونږ نه ا دې کنه د اشراق ټایم یعنی په دغه وخت کې چې کله نور راخه توکيو نو دبد الله د حمد او ثنا ترانه و او ورو نو بو سره و بل وتو رمحوره او مونږ مرغه مسخر کړوې محشورتا څخه برابرون دا دی دته دم د موجزه په تور الله پاک دته راونډوله اذمغه پښتو کې هوجر د شپه بلنس کې خلک کوي چې چا आवाज خراب نه وي ولکه مرغې درا وګورځوله خراب आवाज ولته خلک کوي او د داوود علی السلام आवाज دومره بهترینو چې پیغمبر علی السلام فرمایلی دی په موسی شاری ته به ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ اوم ډیر زیادت اعلی اوازو نو ده ته وی انک او تیتا مزمارا من امزامیر علی داوود طالبید دا علی داوود د دا تورونه او توره درکلی شويدا انه مرهنه د ده 8 اواز روزی لکه تورنه چاواز روزی نو دا دا, دا اواز اوم ډیر خشتاو جناتان جنات لورشی کنا نو دا امانته جناتیا نو په پینځه صفات دی یو به توله ادم وی ټول خلق به د ادم علی سلام برابر دنګي شپې ته غوځدنګ به ښا توبه اګه څوک دا و چې دا دون دنګوب دینه کوي نه به وکړي په حاضر ته غو به له بده کوي چې څوک به گیچتي کنه او چې ټول دنګي نو به په ټول یو شان یې کړ نو ادم علی سلام عمر دنګي دغه خلک ټول د یوسف علی السلام په شان ښځتای دی دا په کناشته اودره مده ټول خلکو आवाज د داوود علی السلام په شان او سلورم مده ټول خلکو عمر د عیسی علی السلام عمره 30 سال وې خو په دې 30 وګورې 3000 سال تیر شي او د 30 نشه یوان شي سوچو او پنځم به د ټولو اخلاق د پیغمبر پاک پشانې دا یې پکې دا پکې متبيشه نو پنځه ځو او یو ور ټول خلک بي ويختوي ها او دویم به د ټولو خلکو ګیرنی او دریم به د ټولو خلکو په سر ويختي او ګرګوتي وي او څلورو बटول خلک سپيني توربني په پینځم در ټولو خلکو سترګو کې رانجي ا خدا بوله الله پاکه چولي ګره نو ترى محشوره كل له اواب او دا ټول سيونه دتا رجو کوون کېو د داوود ته ان دا داوود عليه السلام پخپله الله ته متوجهو او دا سيزونه ان ان مارغان او دا غرونه د دته متوجیونو چې د باوازو کو نه غي به سره وزه به د دې اووب د تمايو معنا کړو تا وی تاسو قوالی ورېدل کنه؟, قوال کنه, کنه نو عزيز میا قوال بو کنه په خوا مرد کنه نو عزيز میا قوال سره بشات خلق ناشتو په یو دایره کې او د و یو کله او یو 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 نو هغه چې مرکزی کډایله بابا غرورسیت نغې به مو سره پکره باندې کله او لاسونه په پړه کولو نو دا کما کډای کی چې وسره دغه دی شریکی دی کارته تعویب وایخه اغه اغان اضافي کلمات خو د ب یوازې وي خو هغه یو کارته هه کې وسره غي وځه کې دل نو دغه کارته تعویب وایې ان یو سړی سره دا هغه کار کې برغیدل نو چې دا د زبور تلاوت شروع کنو بس اغي بوسره شوندي دا اشاره ده چې کل لله اواب دا ټول دته متوجو او شددنا ملکوه او موږ د دې د مزبوط حکومت منور کړ زبردست اقتدار او دې سره سره او اتانا الحکمت او موږ د حکمت ورکړو یعنی دا حکمت غنیمت غنیمه او له ما وکړي موکشنا سه تم حکمت وای موکا پی جندل خا دا پی جندل چې دا خبره د سړی ته پدې سي دا سی وخت کې دا کولا دا موکا پی جندل زه پی جندل وخت پی جندل سړی پی جندل خپل مخاطب پی جندل دا حکمت ته او کسړې بې موخي خبره کوي نه دا به حکمت کار ده دا الله نرسته په کائنات کې د ټولو نه لوی حکیم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم او بیا الله پاک تقسیم نه چاله حکمت لګور کړي او چاله ډېر ور کړي عظیم شان سړې چې داغه د حکمت خوده اعلان کړي دغه لقمان د ګوره ښا ولا قد اتانا لقمان الحکمه لقمان حکیم نو یو معنی خدای د چي موقع شناس مردم شناس مزات شناس او دیم دی قوت افساله حکمت د توچ بنیادم کې د فسلي قوت موجوده چې دیس سره ام مامله هندل کای اني او سختی راغلا یو چلو شو نو د اشي سره هندل کای باز خلک مونږ ټول داسیو زموږ شی به ترتیب شي وس ننه او باندې شلي دسي چې هغه اه بهترین منیجمنت کوي مې مونږ بدایو یو چې بهترین منیجمنت کون کوي دام حکمت حکیم هغه غواړي چې هغه اه منیجمنت خکو لشي نو حکومت سغواړي انې د حکومت تقاضا ساده بهترین منیجمنت چې په ټول ملک دنه وګي سړیو د نېشي ناش مسال پاتور نیو مولدا ورکړو دیم دند چې وفسل الخطاب فصل جدا کول او توي خطاب خبروته نوموندله د قوت ورکړو چې د خبرې لري جدا جدا کوله جدا جدا مطلب سره فصاحت او بلاغت د فصيح ترين انسان چې پینځله کښه خلق وته ناشټي کنه نو پاریک یو که زم داسې نی چې را داو چې موږ دغه خبره پوینو شو داسې زګنی پګه فصاحت او بلاغت د دوا الفاظ تاسو اوریدلم نیت شپې نه نه مته پته فصاحت دیتوي چې په خپل کلام کې داسې الفاظ نه استعمال ول چې سامنے بیٹا هوا ادمي سمجھی نه سکے ول دا سه الفاظ او دا سه ترکیب استعمالول او دا سه الفاظ استعمالول چې اپ کے سامنے بیٹا ہوا کوئی بھی ادمی سمجه بغیر نہ رہ سکے دې د فصاحت وې چې نه پوهه پات نه شي دا فصاحت ها او بلاغت بل شی ده ګوره بلاغت ده دوی چې هغه خبره ټوله د موقع مناسبه ښه دا کسالې چې ا مولاي صاحب چې دا خبر په غاړه بیان کوي کنه چې مړي حق یو دا خبر په غاړه بیان کوي دا چې یو څړې کړیو وسل کې نو دا خبر په غاړه بیان کو نه وي دا طلاق درې قسمونه دي یو رجعي طلاق دي یو باين طلاق دي یو مغلز طلاق دي نو خل کو څټو غړول چې کا کا خدای خوشاله کحو لګه دا خدای مرده کنه طلاق خونه ور کړې دلته خو صدر جنت ته اوسه خبر یوګه نو خبرې خو افصيحه خلک په پوئږي خو د موقيم مناسب ني نو دا بالغ نه ده نو دا کای نه ته ټول نه وی بالغ اخو پیغمبر صل الله عليه وسلم او بلکدا سي نه تست په خبرو کې بالغ نه پیغمبر پاک په پا عمل کې بالغ خا په عمل کې بالغ عمل کې بالغ څنګه یې روکانه ابن عبد یزید دایو سره له او د جاهلیت د دوري وزمشان پهلوانو نو دي په یو وعده کړه روانو نو پیغمبر صلی الله علیه و رحمه الله ورغی نو پیغمبر یې پاقول دا کلمې د دعوت ورک نه هغه وتې وې دا, دا کلمې سره وګور غوږ په پلوانم ک په کبډو راځین نو اس کدا زمو په شان کس وینم زه هغه بزن راغون کړو چې د خوشاله کوو کبه نو وایو کني لړم ځنا کوسه ک کمډی غوښمه کار نه او یو څوک درا ک نمس پهځله باندې خو څوک ک کمډی نشم کوله نو پیغماره پاک عملن بل بلغه هغه ته وراده خوشو مو کیسره خدای سره جوړه ده کنه 9 داس يونيو اوسمेलो هغه نګرا پاسې وینان داس پهښه وینم زپوینه شو تاسو ملولم 1.7 نو بیا نو بیا سم له وی پدریمه پیر نو بیا نو بیا سم له غنیک پاسه دوه ماته کلمه وای اوس او بوره زه کومه ته پته دا چې پدی عربو کې داسې سګنيشته چې غما سملی د استاشه تاسو بل ز قوت ته است قوت نه نو دا عملن بل نو داوود علیه السلام صفاته فصل الخطاب واضح الخبر كمال الفصاحه والبلاغه اودا دا داود عليه السلام دا علم صفته دا طپخوا پخوا ما یو پیر ویل تاسو نیرشي یي ادم عليه السلام ل الله پاک د نمون علم ورکړو وعلم ادم الاسماء كلها ادم ل الله پاک د نومونو علم ورکړو ادریس علی السلام ل الله پاک د قلم علم ورکړو رومبني سره چې قلم لاس کراغشته د لیکلی کړی دی اغه ادریس علی السلام دا ګوردا یاد ساته دا حدیث کراغله او د حلال او حرام و علم الله پاک نوح علی السلام ل ورکړو او کافر سره د منازره علم هغه ابراهيم عليه السلام له ور کړو نو مرود سره منازره کړو کنه او ته یې زموږ رب د شرق له نور راخېږي ته سبا سره د مغرب راخېږي ما شغله شي او د خوبونو د تعبیر علم يوسف عليه السلام له ور کړو او د فصل الخطاب علم د فصاحت او د بلاغت د دا داوود عليه السلام له ور کړو او د مرغو په خبرو باندې علم او د میګو په خبرو علم او د مارغان او د پریان په خبرو هغه سليمان عليه السلام له ورکل علمنا منطقه الطير او الله پاک د خپل ځان سره د پټ راز او نیاز او د پټو خبرو علم موسی عليه السلام له ورکل وقربناه نجیا او د حکمت علمه عيسى عليه السلام له ورکل اسوشو ازو ته شم نشمره القدره مانه ته پیا دوغه غووله نه هیڅ ها او لسم علم د پیغمبر علی سلام دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ځان بارک ویلی دی انما اوتیت علم الاولین والآخرین د آدم بابا تر قیامت پورې د پوره انسانيت علم الله علیه الکره او دا ته علم نه مراد ګوره د بجلی او د ګیس او د ټلیفون علم نه دی ها د دنیا د دې څینو د علم نه دی دنا مراد اغه علم دي چې پکه علم بني ادم د الله سره برابر وي دا پیغمبر هوغله دنیا ترغله کنا او هل اتا کنه بقول خصمه اوس دا خبره ده چې دا ډېره پیچیدم ده او دې باندې ځان پویلو ضرورتوم نه پیچیدم ده او سنجیدم ده آیا تعالی راغله د خبر د اغه جګړه کوونکو او هل اتا کا او آیت الله راغله ده نبا اول خصمی خبر د جګړه کوونکو از تصور المحراب پ هغه وخت چې اغي په دیوال راولې د عبادتخانه تا د تصور موانده په دیوال راولې د دیوار په لانګر راولې ده او محراب د جمعهت محراب ته نه و عبادتخانه عبادتخانه کې دننه داود عليه السلام اس دخلوا على داود او د ځان لپاره تنهایي کې په عبادت کې لګیاو او اغي قرباني ناسه او دوکسه ورغله ففزيع منهم ودته ويره چې دا سرهاله قالوا لا تخف اغي ودته ويره جماعه خصماني منګ یو دوجګل کونکو یې ان از مودایما او دا مودالې هې دي ازما په دا داوا دا وادا. بغا بعضهنا علی بعضن په مونږ کې بعض او په بعض باندې ظلم کړي دي دا ګوره دوتنې او نیمش پدا او دی دروازه ونواله په دیواله راو دنګل اوراغله او دې جوړ په عبادت کې لګیا دي نو دې تنه یو یې دا چې درس دی نو غایو ته وی چې

نو دی وی چې دا غړې مال راکا نو خپل وسره ننن میشته او زمانه یو وړه او مساله دا چې زه په مقدمه کې د دیو جن بېلم چې او عزنی فی الخطاب د رابانه په خبرو کې زور ورده دلته د خبرې کم چل ورزنه مال نه راځي نجوش دې مقدمه ته خبرو پیښ کی نو دې بداسې غوړي چې خبر یو کې چې هغه قاضي به وي چې ورګه ولدا یوام نو دې په حبورو کې بټ دې قال نو داوود علیه السلام وتوه لقد ظلمك په تحقیق سره د پتا ظلم کړې بیسوال نعجته کا الانه عاجي په وختو ست دګړي د دګړو سره ان د دې ظلم کې چې د تان دای و والي خپل سره کې دا خو د ظلم کوي او ان کثیر من الخلطاء او بشک ډیر د خلطاونه یعنی د شریکانو نه چې غي په کاروبار کې شریکی یا په یو کار کې شریکی لېبغی بعضهم علی بعض هغه په یوه بل باندې ظلم کوي ډیر ترته شریکان یو بل سره دغه شان ظلم کوي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات څه دا هغه خلکو نه چې ایمان وروړي او نیک اعمال کوي ناغه خو په یو بل ظلم نه کوي او اکثریت خو کوي او قليل ما هم خدا په ګډې لري چې ظلم نه کوي بس دله دا جواب ورک چې څنګه جواب ورک کنه نو ظنن داود او انما فتنا داود پوه شو چې دا خو زما ازمائش او شته الله دا طرفنه دا دا دوه کسو جګړه نه دا, دا دا هماتا الهرم اوږه دا دا همانا یو غلطی شوه دا دا غي الهرم اوږه دا نو فاستغفر ربه دا خپل رب نه بخنو غوختا وخر راکع واناب او را پریوت پر کو باندې او دلته توبګارشه اناب رجو یو کړو دا فَرَفَرْنَا لَهُ ذَلِكَ نَمونږه تا غلطي معاف کړه هغه ته وبو اسلام موږ او تا معاف کړه وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَذُلْفًا وَحُسْنًا مَآب او د دې زمونږ په خوا کې زمونږ په نېسبانه د ډېر لویه درجه ده ډېر لویه قدر او منځلته ده او بهتري نه ټکانه ده نو بسکه کو غلطي وشو واتهو بس ته وبو اسلام موږ معاف کړه مزه خبر اخلاص شو نو دا, دا دنا سدا چې چل شو قران دا وضاحت نه کړ عام تور باندې ډیر چې چا مطلب د ایباد خبره کوي ګوڑا چې کناډا زیاته نو خا د باندې نه خبره ما خو دا, دا چې داوود علی السلام تکل دی یو کس دا وې چې دیبل زمانہ دیبل زمانہ دا یو ګډه وړه او خپلینانان میشته نو دو تاوی داده پتاصولم کوي نو دی کې د غلطۍ څخه دی نو غلطۍ داده چې غبل نه هو تاسو نه وکړم مقدمه کې خو به تاسو دوړونه تاسو کې کنه یو سړی په بل دا و کړی نه مدہی وې چې دې ما سره دا زیاتې کوي نو کازی خو به د غبل طرف نه مت پوسکی کنه چې دا څه چلې ځکه چې د بل طرف نه ته پوسو کی چې تعلق درته نګړول وغوړې خپل دین نن نن میشته و د نایو وغوړې نو کار دا و چې دا, دا جیده ما د سره کومه ده معنا پټ کړې یو څلې سره لزر روپې دي ابل 500 روپې دي. السو زره ولا 500 ته وچی راکرو بس 500. او دې خلکو ته جوګر بخل لزر رسته زما نه 500 غاړي. نو 500 ته پټې کړې دي. وړي به نه نوڅې دي چې دایو د د, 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 د پټکړې نو کازی له وکاره چې دوړو طرف خبر اوري نو دا غبل خبر وانه رې دا بس فورني وي وې دا دې پتا ظلم کوي چا نه وړي. دا غلتیدا دا د باز خلکو راي دا د چا راي خود نو دا خو خوده نه دی ویل چې دا د غلتیدا دوا خدا خو نه د خبره معلومه شو دا سي دویمه دا چې داوود عليه السلام خپل 24 غنټه د سه تقسیم کړي وی چې هیڅ یو وخت پدې کې داسې را نشي چې زمو په کور کې د سو عبادت نه کوي نو چې کوم سات کې د د نمبر وو نو هغه سات کې خوري دروازه بند نکړي نو دا خبره د حضور نه په تور په دې بنیاد دا چې دروازه بندي د شپې او د چا ضرورت شي او ته خو به چا وختو مې او قاضیو مې او خلکو فیصلېم کې نچې چې ضرورت شي په نیمه شپهو دروازه بندې نه بس کوي نو دی مجبورن میا په دیوال را دنګي نو دایو دزورن خبره ده چې تب شپه او رزق په لې دروازه کولو ساته عبادت بکې خو دروازه په دی کولو کې خلک درکراسان منی راځي نو دای هغه ته او د رجور شاو هغه په دیوال را دنګل دامه او تا ویل خلکو کړه خو یوداش خبره ده چې هغه په پتو... تورات کې موجود ده بایبل کې هغه دروغ ده هغه نه بیانو هغه دروغ دی او په پیغمبر تهمت ده خو یوداش خبره ده چې هغه د باد سوہابو نه نقل ده یوجد یو کثیر ده خبرې چتا د یو طرف خبر اوري د بل طرف نو هغه لپاره د تونک کیسه ته ضرورت چې د زما دوه غړي دي دونه غړي دي د زما غړا وړي دا خاص په بل څه سمو مقدمه کوم د خبره کووله دیش وکنه ته دغه زمان یو کروت یو کریکټ الګان نه پټکړي بس نو دا دونه د کیسه چې زما دوه غړي دي دونه غړي دي د زما غړا وړي نه دته ضرورته اوبیا نه کېږي داګه د غړې په کې ور داخلا کړل د دیو جنہ د بازه حضرات را ادا دغه حضرات معمولی خلک نه ده لوی لوی تابعین لوی لوی خلک ده اوسنی خلک نه ا د اوسنیو له معنا تابعین چې اصل کې داسه وا چې چه... کې دې شي پتی ارشو وترجمه قران کې دا خبره ما نه کړه او ما ته معلومه کوم اوس کومه چمباز او قد داسې کنا چې د یو سړي غني خزي دا که دا خبره ما ګټه را شویم دا تاسو نه را شویم دا یو سړي غني خزي کنا نو دیبا په هغه کې عادل کوي دا خبره ته را شوید خدای عادل بدید سفر په دوران کې نه کوي دا که د سړي درې سره ور خزي دي او دې تبلیغ کوي زموږ یاشتوله مستوره ته جماعت نه درېنمو میشتو سالوړنمو میشتو جماعت او ددا یو خځه ده نو هغه پی ایچ ډی ډاکټر ده او انګریزي فرهات هسه انګریزي وای او نو رام پورا څوک ده او بل جدان هغه کلیوال کړه د په هغه کې په کټی کې او پټی کې اغه له سیوا د سپیا کو تپلونه او دا کټ د لنګ درخ کلو نه او دا شملو د کولونه د دې نو له سیوا څه شي نور دي او چې دی انګلند د تشکیل لږی کنه او دا شي ځان سره بو زی دایو نو دا به تاسو کایلاګه ه د به الت خلق ته سوئی اغلی نه قران ورځی او نو لټک انګریزی ورځی نو دا خو به لازم مندابل بوزي کنه چې دا سفيده خو مرتب شي کنه کریميغه یوازې خېم کنه دا به خو بزن سرپاس یو بوج ګرځوم بس نو باز اوقات د شي چی دا په د خزې دا وجوده دا صد وجود صد بچو د روروس ماشین نه دی داغه دا نور بلامقاصد د لپاره د دین د تبلیغ د لپاره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې اولس ب بی بیانوي نو دا غنه خو بچی نه شي وګوره د پیغمبر پاکه چی شي وي صرف د خدیجه بچی شي وي فاطمه زینب رقیه او مکلصم عبد الله طاهر قاسم دا ټول د خدیجه اولاد ده عائشه نه بچی نه شي وي د حفصې نه نه شي وي د ام سلمې نه نه شي وي د مېمونې نه نه شي وي د زینب نه نه شي وي د بلی زینب نه نشوي د جوويرين نه نشوي د يابين يولو خزو دي صرف د يابين وبچي شو د له سره نشوي نو بیا دي فدا سوال امه ته د پیغام رسول د خزو د حقوق او د خزو د تعليمات او د پیغام مسوک راسي دا د خزو قسمه قسم احوال دي په خزو باندې راضي او دا یکله بچي کی او کله بد چل کی او دا... نو دا د مسوک راسي دي قوم ته سلامت به ووی چې تاسو ته چې دلته نو خو خپل خزي دي اوغه ته باغه تعلیمات ورکه اوغه به امت ته ورکه د دیو جنا اغه لسه صحابه چې د اغینه په زرګونو روایت نقل دي پېکه حضرت عائشه ده دومه سلامینه ډیر ځای روایت نقل ده اعلی ترین شریع احکام ناغه نقل نو یو خزا وا وسدا خبر کې دي چې په baseX ذهنونو باندې سړی را ناشناولګي خزاغه خبره لپاره پليستار.com ګنه پليستار.com یو خزاوه هغه د بلچا خزاوه نو د تووی چې تمه ربانیو کا ستادې خزا کې کوم صلاحیتونه دي کنه دا غنه تفيده نشي غشته او زه دې راسته شم نو ته د دې خزه له طلاق ورکه جزو سره نکاح کوم دا نه د غي په شریعت کې داکار ممنوع اونو داسه شرم خبره او جمده مثال د تخیمه جمده مثال مدینه منوره ته جکله صحابه لرل نسنګ چالو انصار وته سوي وی نیمه مالدار کما دو می خزی دی یو بدله خزه درکم عبد الرحمان ابن اوфта د پېشکش کړیو خپل جکم ور سره رور غکړو کنه انصاری نو هغه ته وې ج دا زمونیم باغ تا والا پټه بنیم درکما او خځه می دوه دینو دا یو بریدما چې عیدتې پوره شي ته سر نه کاو داس دا چل او دا اشتخهونه په دې کې سر عیب نه محسوس او خو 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 په طلاق ورکوم کنه دا زی خو بنه دي چې کنه اسی بدرځي او عیدت ب پوره شي کنه نو دا هغه سړی ته وې چې د دې خځې غسل احیاتونو نزه فاده غشته شه ما ته پته لګیدله ده یا قابلیت خزا ده او ته پیغمبر نه توام کسه نزه و سر نکاو کما نو دینه مزه غ د پیغمبر غ فایده واخلمه د دې سلاییتونو نه د دې استعداد مزه فاده واله نو د کار خود اغه ته پیشرش وکړه هو الله پاک تدا منظور نہ وا او الله پاک تدا خو خنه نو دی دی دا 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 نو د دوتنه په دیوال وروې د لیدې دی د ورځې م راتلی شو خدای د دې لپاره چې د ورځې راځنو خلک خبريږي نو د شپې راغله په دیوال وروې د دوتنه نو د دو فرشتي وي او انساني شکل کې په دیوال وروې د خبردارولو لپاره او سوال داسې وکړو چې دی پوښجه وي دا خو نو ظننا داوود انما فتنناه داوود ګمان راغی چې دا خو زمونږ طرف نه پداس مایشو شه نو واس خدای ته توبه وواصله وی دا بس پاتې شو خبره پاتې شو زکه چې ک صرف دغه خبره چې د مودې خبره اوریدا د مدالې خبره وانه اوریدا نه دی کېدې دونه اولټا پیچ ته ضرورت ته چې دا زمونږ دونه غړي ديستا دونه دا. او دا خبره دا بالکل بیغوباره خبره دا او دا سره شرم خبره ووم نه کجا یو طلاق ورک او غو عیدت پترشه نو بس زمونګه سابقه وزر اعظم تعالی را و را کړکنه عام دغه شنچل کړم خو ما نه ده توینه ترشه خلک دا شي وینه الله او عالم دا اا دا خبره و ماس د دې د وحجنه غریده داود علی السلام په شخصیت کچا ګته او چته کړنه کافر کی ها کافر کی دا کچا دګونه معصوم دی اکر خدا سی اوجغه دغه شریعت کې برابر وکنه او بیا اړ د پاسا خبره داتې فغفرنا لهو ذلک الله وې موږ تبخونه وکړو بس هغه مطالبه وکړه موږ یې دا مطالبه ترک نه موږ ته تبخنه وکړو توبه کوو بس أو بهم وئذ يا داوود إننا جعلناك خليفته في الأرض أي داوود فمूंगा بزمكا كي خليفه پیدا کرے تزما خليفه فحكم بين الناس بالحق نو تو دخل کو پمینس کے پہ حق فانی فیصلے کوا ولا تتبع الهوى او دخل خواہش تبیداری ونکے دیکے می اشارہ دا خپل خواہش تبیداری ونکے قول فيضلك عن سبيل الله ورنت بدل اللہ دلنا وی لا ریکے ان الذين يضلون عن سبيل الله बेशक او خلق چې د الله د لارې نبی لاري کیږي لهم عذاب شديد ادي د پاره سخ عذاب دي به معنی سو يوم الحساب فديواز چې د حساب روز ایره کړل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما ينظر هؤلاء او دی انتظار نکئی الا صيحه واحده مګر د یوې چغه مالها او د دینه غوردانه ثابته یو خبر ادمز د کول په کار دي چې دینه دانه ثابته چې ګنې د اودله سلام نن می خزوي او د سلام کوله دا دینه ثابته دی ګوره دا نن نن می ټکه خود کسره د پار استعمالي په هر جوب کې دا سي استکي خلق استعمالي یو سرهبل ته وی شل پیری مې دتويلی دی چې دا څه کار وکم نو دوه پیری ته ویلی ها اې دا پروي شل پیری او اوس خدا الکان نه دیغه شل مل پوزته پرې غه دا وکړه د لکانو سره څه خبره کوي کنه اته لسلک کسان داسې چل شوی پله کو نو کې خبره په لکونو کې حسابې ردل تک هم د ننمه د نه مراد کو رضا نه چې نن ننمه خزیوی لړی او د اسلامه وا مطلب دا, دا او چې خډيري خزیوی وا ډیره وې و ما ينظرها هولای او انتظار نه کوي د خلق الا صيحه واحده مگر د یوی چغه ما لها من فواقه شيء وقفنى وقالوا وي ربنا إيه ربا عجلنا فتلوار راكي مونتا قطنا شيت قبل يوم الحساب الحساب دروازنا نمخك إصبر تصبر كوا على ما يقولون په اغه سجده دی وی واذكر عبدنا اوات کبند زمونګا داوودا داوود عليه السلام زل ايده قوتو وله انه اواب بشك اغه رجو کونکو ان سخرنا الجبال معه بشك مونږه مسخر کړو غرونه اغه سرا يسبحنا سبحانه تذال الله پاکي بيوي بالعشيه بالعشيه لما خامي والاشراق او دنور درا خطو په وخت وتيره محشوره امغه مسخر کړې مرغيرا غونديدن کي كل له اوواب دا ټول اغه رجوع كون کي وشددنا او مونګه مضبوط کړو ملک هو اقتدار داغه وا اتیناهل حکمت او مونګه ور کړو اغه حکمت وفصل الخطاب او فصاحه و بلاغت وهل اتاک او آیت تر اغه لید نبا الخصم خبر دهغه دو جګړه کوونکو از تصوور المحراب از تصوور المحراب پا هغه وکه چې غي په دیوال رو د انګل عبادتخانه ته از دخلو على داوود از دخلو على داوود پا هغه وکه چې غي داخل شو داوود عليه السلام ته ففزيع منهم نو ارتنوا يره قالوا نو غي وتوي لا تخف ته مې يرهګا حسمانه مونږ جگړه کوونکيو بغا بازونا علی بازن چې ظلم کړي دي بازو زمونږ په بازو باندې فحقم بیننا نو ته فیصله وکړه مونږ په مینځ کې بالحق فحق ولا تشتت او بین صافی مکو وا وحدنا امون تلار خيا الى سوا الصراط نيغلار ان هذا اخي بيشك ادا زما رده له 99 دد دي 99 نعجتن گدي ولي نعجته واحده او زما يو گدا فقال اكفلنيها نو دي وچ دمت حوالک وعزني او زوره ورده په ما باندې فل خطاب په خبرو کې قال د طالبان درس یې چتا نه یې مدرسو د حد نسوي نو ما یې په دوره تفسیر کو نو دازې چراغه ندا خبره مې وکړه ندا دا داوود علی السلام دا خبره مې پکې وکړه چې دادا چې دا شي یو تنله सूचित کوي یو خبرو کوم مې وکړه وی دا مامل کده خزو دا خبره چې هغه دا خزه دغه شان مطالبه وکړه او دا کنه مې ویاسي چې وی دې خو د پاک اون فرشتي رول لګلې ویږي چې داوود علی السلام ته خبره وکړه نوی چې دا ما مله د خزه او غړې چې اډول <سؤال> کنن نوې ده مطلب دا چې خزه له غړې سره تشبيه ور کړې سو اوخه سو روا یا یو بل شی نه دی اکړ غړې اډا کړي نو دا خزه او د غړې یو بل سره سمون asa بته مې چپش علا خزه او غړه وګوره وی دا خزه تشبيه غړې سره ور کړې ده نو بس مې چپکېنا قال نو دوت هوې لقد ظلمك فتحقيق سر د پتا ظلم کړې به سوال نعجتک پغختو استاد غړي ال نعاجي خپل غړو ته وانک کثیر من الخلطاء او ویش کډیر د شریکانو نه لیبغي بازهم علی بعض ظلم کوي بازه د دوی په بازو باندې الا الذین امنوا وعملوا الصالحات سېواد هغه چانه چې ایمان وروړي او نه کوملو کی او قلیل ماهم او دا په کډیر لګدی وذن داوود او يقين راغد دا داود عليه السلام انما فتناه چې داز دا فاستغفر ربه نو بخنه او وقت دخبل ربنا وخر راكعا او را پریوت پر واناب او رب الله ته متوجه شو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې آیت د سجده ده او سجده تک به کنه د ویل کور را. و خره راکعا وانا ساجدا نهونه ویل هغه امام ابو حنیفه ذہن ده د دیوجه چکم سره د آیت لرو رسی او د پمانځو ولړ یو د آیت یو غ انا بو یو د رکو لړشي نو په دغه سجدا وشو زګا چرکه کانه وله دا د امامونی فرایه خدا په دې شر چې د رقوم دیږي کیو کی ګوره چې دې چې دې رکو تکته شي او نیت داو دا کی چې دا زد منظر حکم کوم او ان د ایسجدی آیت می چون کیو نو هغه نیت پکې مو کی نو مس په دغه یو رکو کې دا دوړه کارو شو او دا مصالدا او اوس مخ چونګه د منځنه باريو نو بیا ځان ځلې به سې د کول غاری دوسې دی او که یو دا اورېدو او یو دا ونه فرغ فرنا لهو ذالک نو مونږه غته د به خنه وکړه او ان لهو عندنا زلف او بشک د اغه مونږ سره ډیر لوې درجه وا او حسنما ابا او بهتري نه ټیکانه يا داوود اي داوود اننا جعلناک بے شک موږ ته پیدا کړې خليفته په ارض پزماګه کې زموږ خليفه فحكم بين الناس نو ته فیصلہ کوو خلکو په منځ کې بالحق فحقا ولا تتبع الهوى أو د خوايشات تابداري مكوى فيضل لك عن سبيل الله ورنا أغبى د الله واري إن الذين يضلون عن سبيل الله بشك أغى خلق د الله أوري لهم عذاب شديد دا غيد عذاب دَهِ بما نسو يوم الحساب په دی وځه چې اغي یې کړلې ده حساب روز من کومه دا وایې له دوام کومه وایې له اбя دراوو موزنا دو ا نه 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 یو دوه یاده کړ په یادو بخپل ځان باندې غور پکار دې چې په ما کې خدای پاک څه کمی ګوره نه دی پیدا کړ لونه ما کون نیمه ځاړه نیمه لیو نه نیمه په خپل لاس برابرې ما دماغ می ټیک دې اسلام می ټیک دې نو پدې مونږه شکرې نه دا کوو ګور پدې یو شیبه شکرې نه دا کوو الله پاک ویلي وکليل ممن عباد الشكور زمو په بندګانو کې چې شکر گزار خلک ډېر کم دي نو یو دوادا او هغه د هغه وخت چې په کوم وخت کې بني ادم یو سړي په یو مصیبت کې په یو بيمارۍ کې په یو آفت کې مبتلا وي نه نو خیر بس دا همغه جدا سلسله ده کنه تاسو یو مازور ولید پسترغو په جبا په وګونو په لېو نه مولید بل په مختلف تکلیفونه دي کنه او په ریکې کې موږ مبتلا شړې ولید نو دا الله پیغمبر فرمایي چې تاسو کې چا یو سره په یو مصیبت مبتلا ولید او دا دعای وې چې دا اوس د توې ما نو د دې لپاره كتب الله پاک دغه مصیبت کې تا نه مبتلا کړي یې انې کډون دمولید کانه او دا دعا مو ولید وې نو سترګونه مون خدای پاک همیشه روښانه نو هر به هر مرز دغه شان او هر مرز کے. خدا خبره د چا دعا په مطلب سړې پوي نو ډېر خون کای چې بیا بندوي الحمدلله الذي عافاني حمد دې او سنا او صفته د اغه الله پاک عافاني چماله عافیت راکړه دې مم مبطلا ک بهي دا هغه مصیبت نه مال عافیت را کړی چې داته په کې مبتلا کړي وفضلنی او مال فضیلت را کړی دے علا کثیر مممن خلقه تفزیلا په ډیر هغه خلقو چې الله پیدا کړي دي مال په ډیر فضیلت را کړی دے روغ پیدا کړي ما او دا ذکرره خو خو کور نو کسانی علیونی شي ابار د خپل خپل خبی سر تور سر په بعد حال ګرځي ارشدخه فیملی بیک گراوند دی محمد ادار هم دلی ونې ګرځي او موږ خرو موډ پیدا کړو د له دې ماغم سم دي هرڅه ټیک ټاک نو دغه مصیبت نه الله پاک ساتي نو دا بده بیا پدې را کې ورکې نو هم ورکې خیر خو اوس په یاد او زوتچ په یاد او زوتو لپاره د کنا الحمدلله الذی عافانی مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله الذي عافاني, عافاني. مما ابتلاك به, مم به. وفضلني, وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا صلاة ده؟ أو بيا جروب كي بشيركي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم عليه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة دا عين هذا يجب الدنيا والآخرة ضرورتنا پورا الدنيا دا آفتنا مصيبتنا مؤساته دا ظالمان و دا زور موساتي. د تانو نه د تحصیلونو او د کچرو او د لتوونو او د اوبطالونو نو خدای ته وساته او خدای د عافیت زندګی او د عافیت مرګ را تناسب کې د موږ د دې سبق د مرګ او مشرور আজি صاحب شایان بیمار د هسپتال کې د سی سی یو کې ډېر بیمار ده نو ټول او ته په شرکت دواو کې چې الله او ته صحت کې عمل ورک او د دې بهترين صحت نصیب کې په اسانه باندې جوړ کې او خدای دواې کې ولا شفا پیدا کې اخلامه ګټول د ناکار ابي مارون محفوظ او ساته او چسوک پکې مبتلا دي نو تول د خپل خزانو نشفا ورکړي صلی الله تعالی